شرطة مليون وقت هيك نهار غزان راني وخوفتون خوي إنسان دار وخرات ووقت دا وقت ربا جيدي أو إنسان دا حالات فرق هاو بات شوية درخان شخبت غابلو في قبتي أشون دينو بيبو شدا جون بدا دسنگ جيدي وزان لجون دير گران آغا چاہتا پتا دے جسو کی آواز سلمى جی ما یار نن خو دې ستړې شو ما یو کپ چا دې را باندې اوس کله نو کدا سر درد مې لګټ شي چې دا سر درد علاج خو نه ده دوايي وکرا کورب ما ته نه مشوره نه ده غوښتلې چې مې ده نه غوښتلې ده چې زه پخېږم نو ولې زه پخې کوم ایکسکیوز می چې په خپل د نوکرانو کار ده ها او میډم د خزې به څه کار ده مستر خزه خزې نوکرانه سمباد د ته ما سره په کومه لهجه کې خبرې کوي ها لکه اوس به ته ماته خای چې زه په کومه لهجه کې خبرې کوم ته پتا څه چل شوی دی بړي پتا ورې زما د خبرې بدلېږي خبرې خو پتا زما بدلېږي پتا نه لګي چې ولې ولې جواب هم تا سره دی په دې نه پوهېږم چې ته ما او دا کور خپل ولې نه ګڼې یاره خبرې باندې بحث کول تاله خوند درکوي تا سره خو بحث کول خپل ځان لپاره کال زیات ویل ګل دا بیگونه واخله اشفاق د سامان را لېږل دي دیکي یا الله ست لاک لاک شکر دې سما د لور نصیب بدل شو روزانه د قران تلاوت کوا امی دا ټول نصیحتونه برا تم نن کې کوم به نصیحت کني ته اورې د کمی امی ز ستاسو خبره مورم د خاون خبرې مورم امی دا غو فکر تاسو ما کوي هغه به زه سنبال کوم دا څه خبرې څوک کوي د خاوند په حق لا امی اوس دا راتونه وایي چې په دې باندې ته سزا ملاوي
سزا به تا ته نه ما ته به ملاوي. بلوکو او مجبورو کې ما ځواني کړلا بي زايا ما په صبر ستا غرورتا غړ کې خود غاويرا تا زما د مهرميانو ته پوس کلا نه دیکړې ول بیا هم ما دلاري ما دلاری طاقت لی ما دلاری دی سارلی داس جندے لویا خدایا چی تیری گی پلمبو کے کوردوینے میں تالاشو بے منزلا یم پاتے رب کم طرف تلاشم رب کم طرف تلاشم رب کم طرف تلاشم رب کم طرف تلاشم پس یا بل کور مل راتلو څه خبره زو کې مال لوټه راځي عائشہ ستاد بابا فون ناغلو او جی دا غي خزه انتقال شو بيبي را دا ویلو ډېر د افسوس خبره ده د چا لپاره ما دا لپاره خو نه ده بیبی خفا متا سوره خفا ہے ستارو ستا پلار بس مونی زما رو نشتا زما پلار صرف زلوریم عائشہ ته خپل پلار بارے کې تاسې خبرې کې ځکه چې هغه زما ذمہ وار دی هغه تاسې رمینه کوي مینا په دې کې هغه زما دول اسکال تیر شو مینا ستوی دا ما ته پته ده ما په خپل جون کې پلار یو ځل لیدلی دی په دوو میاشتو کې راسره صرف دوه خبرې کوي د پلار مینه ستوی او ما ته پته ده عائشہ زما بوډۍ خونه داسې پخې پخې خبرې کوي راشه دلته ما سره کېږي ژبه جنټلمن څنګه یې زخیمه لکه اردلی می دي چې ستا والدین ساده رښتې خبرې کوي لګیا دي او زما زړه نه کیږي ولی زما مرضی ورته څه کو نشي کېدای کنه مال مې سخر بابا ویل چې ته نو مان سره خبر اوکا ستا دې انکار په وجه ستا مور پلار ډیر پریشان دي اسې زدا ته پوس کولې شم چې ته دا ته پوس مان ولې کې اور ما ته د کاکا وې چې ایجوکیشن دې هم په ختمې دوه دې چې
چه اقرار دیو کو ستا په خاندان کې به خوشاله راشي. نه نه سلا واده نه کوم، اوسم چې زما سو خو خو نو هغه خو ولی چې ستا سو خو خو نه غنشته سر هغه اوس بس پریدا زه درنه لاړم. نه نه سلا واده نه کوم، اوسم چې زما سو خو نو هغه خو ولی چې ستا سو خو خو نه غنشته سر هغه اوس بس پریدا زه درنه لا. ها لکه اوس به ته ماته ښایې چې زه به کومه لهجه کې خبرې کوم. ته په تا څه چل شوی دی بړی؟ په تا ولې زما دا خبرې بدلېږي؟ خبره خو پتا زما بدی لگی پتا نه لگی چې ولې دلدار وچه زه تا ته ډېر شرمنده یم. ما ته پته نه وه چې زما لور به ستاسو کور کې دومره بد اخلاقي کوي. نه نه کاکا جی، تاسو د څه معافي مانه غواړئ؟ زه خو پوره کوشش کوم چې زما او د سلما تعلقات ټیک وي، خو د هغې اخلاق ما سره ټیک نه دي. دا خو ښه خبره نه ده بچې، ته د سلما خاوند یې. د سلما بد اخلاقی تا سره بالکل ښه خبره نه ده. زه په هغه پلارانو کې نه یم چې په بدو کې هم د لور ملګرتیا وکړي. نه کاکا جی، زه تاسو نه ګیله من نه یم. زه خو هم دا غواړم چې سلما هلته موږ سره ښه وخت تیر کړي. زه بالکل زه دا غواړم دلداره بچی چې سلما په مزه او په خوږه سره پوه کړه، او که په خوږه ژبه نه پوهېږي نو بیا ورسره لږه سختي وکړه. زه نه خفه کېږم. نه نه کاکا جی، زه نه غواړم چې دا خبرې سختې ته لاړې شي. زه داسې نه شم کولی. دا خبرې ما کاکا جی نه هم کولی شو، خو زه په خپله راغلم چې تاسو ته ووایم چې تاسو دا سلما لږه پوه کوئ.